د لیاو بخښنګ خدای په سپیشل نامه د کندهار لزوم درنولیدونکو په سلامونه او نیک هیلم هرکلی کو نن سه شنبه د 1350 هجری مریز کال د صد ازمری د میاشت 15 او د روان 2014 میلادي کال د جولای د میاشت 16 نیټه ده په پیل کې هم د مهم خبرونو سرټکی د ولایتي پرمختیایي کمیټې یا پی ډی سی غونډه جوړه شوه د کندهار ښاروالۍ او امنیه قوماندانۍ ترمنځ د ګډې همغږۍ غونډه وشوه او د حاجي میرویس خان نیکه د مقبرې د ترمیم چارې په ښه توګه پرمخ روانې دي د هم بشپړ خبرونه ویاند ولی محمد انوري بسم الله الرحمن الرحیم د ولایتي پرمختیایي کمیټې یا پی ډی سی غونډه جوړه سو په یاد غونډه کې د کندهار والی ډاکټر محمد حماین عزیزی د مرسکون کې دارو د مسلون څخه وغوښتل هر اداره چې کومه پروژه لري هغه باید د ولایتي پرمختیایي غونډې کې مطرح کړي او تر تایید وروسته باید په ساحه کې پلیسي تر څو د خلکو او سیمې اړتیاوې او غوښتنې په کې ځای سي د پی ډی سی یا ولایتي پرمختیایي کمیټې په غونډه کې د بیا رغونې د روانو او راتلونکو پروژو د کیفیت او جدي نظارت په تړاو هم خبرې وسوې بشپړ جزئیات یې زموږ همکار عزت الله عزت په خپل چمتسوي راپور کې راکوي د غونډه چې د کندهار والی ډاکټر محمد حمایي نظري په مشرۍ د ولایت مقام د غونډو په تالار کې جوړه سوې وه په کې د یو شمېر سکتوري ادارو د رئیسانو تر څنګ د مرستندویو موسسو او انجوګانو مسؤلینو د ولایتي شورا غړي او د انعامو مرستیال ګډون درلود د غونډې په پیل کې والی ډاکټر محمد حمایي نظري د تیر پی ډی سي مجلس د پریکړو د عملي کولو په برخه کې د فواید عامې عامې روغتیا سکتوري کار ټولنیزو چارو اقتصاد او پوهنې سکتور مسؤلینو د میاشتنیو غونډې راپورونه واورېدل او په اړه یې لازم هدایت وفرمایل د ولایتي پرمختیایي کمیټې په دغه غونډه کې د یو شمېر نړیوالو مرستندویو ادارو مسؤلینو هم د خپلو پرمختیایي کارونو په اړه د مجلس ګډونوالو ته معلومات وړاندې کړل دوی وویل کوښښ به کوي چې ټولې چارې د ولایت مقام او اړوندو ادارو سره په همغږۍ ترسره کړي د کندهار والي د ټولو نړیوالو موسسو او انجوګانو د مسؤلینو وغوښتل چې نور وخت ته ډېره رسېدلی په افغانستان کې باید د اولیه خدماتو پر ځای اساسي بیا رغونې او پرمختګ ته توجه وسي دولتي نهادونه تقویه سي تر څو متوازن پرمختګ ته لاره هواره او مرسته شوي پیسې پر خپل ځای ولګېږي نوموړي ټینګار دا و چې د یو این اړوند موسسات باید د ولایت په کچه د صحت معرف زراعت او بیړنیو پیښو په وړاندې د سکتوري رئیسانو غوښتنو ته لبیک ووایي نه دا چې د یوې محلي انجو په څیر عمل وکړي ښاغلی عزیزي وویل هر اداره چې کومه پروژه لري هغه باید د پی ډی سي یا ولایتي پرمختیایي غونډه کې مطرح کړي او تر تایید وروسته باید په ساحه کې پلی سي تر څو د خلکو او سیمې اړتیاوې او غوښتنې پکې ځای سي او دا چاره به په راتلونکو پروګرامونو کې د ښه تطبیق په خاطر مرسته وکړي په یاده غونډه کې د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د ټولو سکتوري ادارو مسؤلینو ته هم سپارښتنه وکړه چې د بیا رغونې د ټولو روانو کارونو او پیلیدونکو پروژو څخه د لومړي سر څخه بیا تر پایې پورې په دوامدار توګه نظارت وکړي تر څو هر پروژه چې د ولس زیات ضرورت بلل کېږي په لوړ کیفیت سره بشپړه او خلک ځینې په اوږدمهاله توګه ګټه واخلي همداراز په دغه غونډه کې د ښوونکو او ښوونځیو پر ستونزو باندې هم بحث وسو او د ټولو مرسته کوونکو ادارو څخه وغوښتل شول چې په دې برخه کې خپله توجه زیاته کړي تر څو د ښوونې او روزنې په برخه کې یو ښه او اساسي ګام پورته سي د کندهار ښاروالۍ او امنیه قوماندانۍ ترمنځ د ګډې همغږۍ غونډه جوړه سوه د کندهار ښاروالۍ ریاست د امنیه قوماندانۍ د مسؤلینو سره په یوه ګډه غونډه کې پرېکړه وکړه چې د دولتي مځکو د غصبېدو څخه به د مخنیوي سره سره ټولې غصب شوې مځکې هم په ګډه خلاصوي په دې اړه په مو کې د حمید ریحان راپور ده د کندهار ښاروالۍ ریاست لخوا جوړه سوې ده غونډه کې د امنیه قوماندانۍ د امنیت امیر پاسوال رحمت الله اطرافي د ترافیکو اتفاقي مدیریتونو مسؤلینو او د ښاروالۍ ریاست ټولو ناحیو امیرونو برخه اخیستې وه په غونډه کې تر هر څه لومړی په شاه کې د روان رغنیزو کارونو او د شیانو پر ستونزو بحث وسو د غونډې ګډونوال وویل یو شمېر ښاریان د خپل کور دوکان او مارکیټ جوړولو پر مهال د ځینو ستونزو سره مخ وي چې له مخې یې د دوی کارونو د ځنډ سره مخ کېږي
د غونډې ګډونوال د دغه ستونزې د راپورته کېدو لامل د دوکانونو مارکیټونو د مالکینو لخوا د قانوني مراحلو طی کول وبلل او زیاته یې کړه چې له دې وروسته باید ټول هغه کسان چې نوی تعمیر جوړوي ټول اړوند قانوني مراحل طی او د قانوني لارې خپل کار مخته یوسي. دا راز د غونډې برخوال د کندهار ښاروالۍ او د ټولو امنیتي حوزو د آمرینو ترمنځ پر ټینګې همغږۍ ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې دا کار به د دې لامل سي څو د ښاري نظم تر څنګ د عام ولس ستونزې په ډېرې اسانۍ سره حل او رغنیز کارونه چټک سي. هغوی وویل د دې کار بله ګټه به همدا وي چې د خلکو څخه د تعمیر جوړولو پر مهال د غیر قانوني پیسو اخیستلو مخه ونیول سي. دا راز د غونډې برخوال د ټولو امنیتي حوزو او ناحیو امیرونو ته دنده وسپارل چې هر تجر په ګډه سره د ښار په حدودو کې هغه دولتي املاک او مځکې چې غصب سوي خلاص او نورې مځکې دې ته پرېنږدي چې خلک یې غصب او غیر قانوني تعمیرونه ورباندې جوړ کړي. هیرنی وي چې د غونډې د ګډونوالو لخوا د دغه ډول غونډو پر بیا بیا جوړېدو هم ټینګار وسو څو په ګډه یې د خلکو اساسي ستونزو ته د حل لارې پیدا کړې وي. د حاجی میرویس خان نیکه د مقبرې د ترمیم چارې په ښه توګه پر مخ روانې دي. د اطلاعاتو فرهنګ رئیس د یادې مقبرې څخه د لیدنې پر مهال وویل ولایت مقام د لارښوونې پر اساس یې د تېرې یوې میاشتې را په دې خوا د میرویس خان نیکه د مقبرې د ترمیم چارې راپیل کړي چې تر دې مهاله د مقبرې زیاتې برخې بیرته په پخواني شکل ترمیم او رنګ کړي دي. په وینا چې ټول 900,000 افغانۍ مالي لګښت ورباندې راځي چې پیسې د کندهار ولایت د امنیه قمندان او یو تن ملي سوداګر لخوا اطلاعاتو فرهنګ ریاست ته ورکول سوي دي. بشپړ جزئیات احمد بهیر احمدی لري. د سه شنبه په ورځ د کندهار ولایت د اطلاعاتو فرهنګ رئیس پوهیالی حضرت ولی هوتک د ملي قائد حاج میرویس خان نیکه په مقبره کې د روانو کارونو څخه لیدنه وکړه. دغه کارونه چې د مقبرې د ترمیم په برخه کې او د اوداسه لپاره مناسب ځایونه هم پکې شامل دي د جوړېدو کار یې په چټکۍ سره پر مخ روان و. د اطلاعاتو فرهنګ رئیس رسنیو ته په خبرو کې وویل چې د ولایت مقام په خاص هدایت دغه کار راپیل کړی چې تر دې مهاله یې زیاتې برخې بشپړې سوي دي. ښاغلي هوتک وویل د دې مقبرې د اساسي او مسلکي ترمیم لپاره یې له هرات ولایت څخه معماران راغوښتي او کار ورباندې کوي او په وینا یې د مقبرې د رغونې او رنګ تر څنګ د تشنابونو جوړول د اوداسه لپاره مجهز ځای او د پارک جوړونه د روانو کارونو بله برخه ده چې په وینا یې په دغه برخه کې مالي کومک ورسره د کندهار امنیه قمندان لوی پاسوال او درازک او یو تن ملي سوداګر کړي. لکه څنګه چې خبر یاست نن لسمه پنځلسمه ورځ ده چې په یاد مقبره کې کارونه شروع دي. دا د کندهار د جناب والي صاحب د خاص هدایت له مخې موږ دې ته پوره توجه وکړله چې جناب والي صاحب هدایت وکړي چې د حاجي میرویس خان نیکه مقبره چې اوس په کم حالت کې قرار لري دا هیڅ کندهاري ته د منلو ور نه ده، ځکه باید دا په اساسي ډول او په مستقي ډول ورغول سي. نو موږ د دې دپاره چې د جناب والي صاحب هدایت و موږ د ډېرو هڅو څخه وروسته وتوانېدلو چې د یادې مقبرې دپاره ځینې لګښتونه پیدا کړو. په دې برخه کې دا د ول وړ بولم چې زموږ سره د کندهار امنیه قمندان شپرلک افغانۍ او د یو تن ملي تاجر چې نه یې غوښتل نوم یې یاد سي، ځکه دا دغه ملي تاجر غوښتنه وه چې باید زما نوم ذکر نه سي. 300,000 افغانۍ هغه موږ ته په اختیار کې راکړلې چې موږ هغه لومړني ضرورتونه چې موږ په دې مقبره کې یا مقدس مکان ځای کې چې موږ محسوس کړي وه هغه لومړني ضرورتونه چې هغه د چشنابو نشتون و، هغه د برمې نشتون و، او د مقبرې د پارک نشتون دی. نو د دغه دپاره موږ هغه لومړني ضرورتونه لاس په کار څولو. د اطلاعاتو فرهنګ رئیس وویل هڅه کوي څو د مقدسو او تاریخي ودانیو جوړولو ته د ملي سوداګرو پام راواړوي او د ترمیم او رغونې په برخه کې یې مرستې راجلب کړي. هغه د مرکزي ادارې او یونسکو نړیوالې ټولنې څخه غوښتنه وکړه چې د کندهار ولایت تاریخي اماکنو ته بشپړه توجه واړوي. بلخوا د میرویس خان نیکه زیارت ته راغلي میلوال او زیارت کوونکي هم د دغه ځای په ترمیم سره خوشې شي او غوښتنه کوي چې نور دې هم دولت د تاریخي اماکنو جوړولو او ترمیم ته خاصه پاملرنه وکړي. چله د دې مقبرې کار ډېر ښه روان دی چې د جناب رئیس صاحب راغلي دي، نو هغه دا کار شروع کړی دی. په زمن کې تشنابونه جوړیږي، د اوداسو دپاره ځایونه جوړیږي او په مقبره باندې خپله اوس کار روان دی او کیږي. نو دا د ډېره وخته دغسې ولاړه وه، چا داسې توقع نه ورته کړې چې باید دا جوړه سي، نو اوس دغه کیږي، اوس پر دې باندې کار روان دی. حکومت خاصه موږ دا څخه ډېره خوشحالي او غوښتنه مو ده چې دا کار
پایته ورسی او په ډیر شډاول سره وکي باید ویل سی ډیری کندهاري اوسیدونکو تر بل هر وخت دا مهال د تاریخي او مقدس اماکنو د جوړېدو غوښتنه کوي خو ولې تر دې مهاله د مرکزي دولت له لوري د دې ولایت و تاریخي ځایونو ته هیڅ پاملرنه نه ده سوې او د خاورې د غونډیانو په شان مو ډیری تاریخي آبدې د جوړېدو په انتظار پاتې دي د ترکیه هیواد د افغان مالین سره د 22 پایو برکی ویلچرو مرسته وکړه دغه برکی ویلچرو کې ماچ سباندې اویازر امریکای ډالر شول سوی د سیشن په فورز 215 متل کل اردو د کمانډان تورن جنرال داوود چاو پادار او د نظامی رختون د رئیس بری جنرال سید اعظم لخوا پوځي او ملکی مالین ته ورکول سول د 215 متل کل اردو کمانډان تورن جنرال داوود چاو پادار د دوه سیوا ترکیه او نورو مرسته کوونکو هیوادونو څخه مننه وکړه او د افغانستان سره د هغوی مرستې وسایلې شغلیو پدر هم در از 215 متل کل اردو د نظامی رختون له مسلینو هم مننه وکړه چې شپه او ورځ د ټپسي او افغان زاتیرو د ملنه کوي د کابل د احمدزنګ خنړی پیش په یاد زابل کې د قران کریم ختم نو وسول پر هم د محل د زابل ټول ولسونو دغه تر هغریز برید وغند او د پیش د قربانیان سره ځانونه په غم کې شریک وګڼل له زابل یعقوب شرافت نور حل راکوي په کابل په لارینوالو ترهګرو خنړی بریدونه وکړه چې لامل نژدې اتیا تنه هیوادوال په شهادت ورسېده او تر 200 ډیر ټپیان سو د زابل د والی په ګډون د دی ولایت امنیت کمانډان جنرال میرویس نورزی د دوهمې پولې لیوا کمانډان جنرال محمد صادق صابری د بیلابیلو ادارو مسولینو دیني علما او قومي مشرانو او سلګونو عام اوسیدونکو په کابل کې د نیمزنګ د خنړی پیښې د شهیدانو فاتحه واخیسته او د هغوی روح ته دعاګانې وکړې د فاتحې د مراسم پر مهال د زابل والی بسم الله افغان مل په کابل کې ترهګریز بریدونه په سختو ټکو وغندل د د پوینا ترهګر پل او سرحد نه پیژنې او په ټوله نړۍ کې بې ګنا ولسی وګړي د خپل بریدونو هدف ګرځولې دي د ول د افغانستان ټول ولسونه د کابل د دیمزنګ د پیښ لامل خپه دي او د پیښ له قربانیانو سره د خپل کورنۍ د غړو په څیر ځانونه غمجن غړي بلخوا قومي مشران او عوام اوسیدونکو سره لدی چې دغه بریدونه په کلکه وغندل لدی سره سره په دې غم کې له ټول قربانیانو سره ځانونه شریک وګڼل د دوی په وینا افغانان که د هیواد په هر کونج او کنار کې وي سره ورونه دي او دشمن به هیڅکله د هغوی د وینو په تویولو سره دا ټینګ او کلک ورولولي ماته نه کړي بلکې دغه ډول چاودنې به د هیوادوالو ترمنځ نور هم خپلوي ټینګه کړي او د دشمن پر ضد به یې یو مټی مبارزې ته وهڅوي د یادولو وړ ده چې په زابل کې دیني علما سپین ږیري ځوانان میندې او خویندې د همدې لوی غم له امله غمجن ښکاري د هلمند پرامنتی وضعیت د ناټو هوایي بریدونو اتیا سلنه مثبت تاثیر کړی دی د 215 یوان کل اردو کمانډان وایي هوایي بریدونو په هلمند کې د وسلوال مخالفینو ملا ماته کړې ده د پوینا د افغان ناټو ګډ هوایي ځواک د هلمند په یو شمېر سیمو کې د وسلوال مخالفینو مهم پټه ځایونه له منځه وړي دي بل پلو د ناټو ځواکونو یو کمانډان وایي ډېر ژر به د هلمند په ګڼو سیمو کې امنیتي پوښښ نور هم پراخ سي له هلمند څخه عبدالرحیم مطمئن نور حال راکوي په هلمند کې له تیرو دوه اونۍ راهیسې په سنګین نهر سراج نادالي مارجي او ریګ سیمه کې په پرله پسې توګه هوایي بریدونه ترسره سوه چې وسلوالو مخالفینو ته خورا درنه مرګ ژوبله اړولې ده د 215 میوند قول اردو کمانډان تورن جنرال محمد موین فکر وایي په مځکنیو عملیاتو کې تر اوسه د ناټو ځواکونو مرسته نه ده کړې او نه یې هم اړتیا پیدا سوې ده دی وایي د هوایي ځواک له اړخه د هغوی همکاري اتیا سلنه اغیزمنه ده خو زیاتوي چې خپلې الوتکې هم لري چې په دې وروستیو کې د وسلوالو مخالفینو همبې پراشه کړې دي او د هغوی ځینې پټنځایونه هم افغان هوایي ځواک له منځه وړي دي فکر وایي ناټو ځواکونه له ځایي دولتي ادارې سره عملیاتي بهیر په خورا همغږۍ پر مخ وړي دا وایي کومک اتیا فیصد اغېزمن دی سل فیصد اغېزمن دی ډېر مؤثر دی دومره مؤثر دی چې په دغه اجراتو باندې ما دښمن قطعا په یو محل کې مانه نه شي اوسېدی او زه اوس هم ځم زه د هغه لرم ایم ډي 530 هغه لرم تیارات لرم چې هغه هم دا شکداره دي هم راکیټونه لري می 35 تیارې لرم چې هغه هم راکیټونه لري ګشې لرم چې هغه هم راکیټونه لري ابل ورځ درې حموی وي چې یوه حموه دی اف 16 دی زر بیلندې راغله او دوه حموی زما می 35 د منځه وړې دا به تاسو ټول لیدلي بل پلو هلمند کې د ناټو ځواکونو ځایي کمانډان وایي دی ولایت کې د عملیاتو بهیر په خورا احتیاط سره پر مخ وړي
دغه پوینا افغان ملی اردو پر عملیات وشتری دي او هغوی وکړی سول چې په دې وروستیو کې د سنگین او مارجی په منځ کې د وسلوالو مخالفینو ګڼ مشران له منځه یوسي. د پوینا د ګرمۍ موسم کې به عملیاتي بهیر نور هم پراخ سي. د ناټو ځواکونو دا کمانډان وایي اوس مهال وسلوال مخالفین کمزوري سوي دي او د هغوی فعالیتونه د تیر په څیر ډیر پڅ او ورو روان دي. So first I would say that the helmet is more secure now. کومر غوړ چې شام نیت ولرو نو مجبه هر قدم په خورا ځراکت سر پر مخړو. دلته د هلمند والی د کلی اردو کمانډان امنیه کمانډان او د ملي امنیت رئیس شیرا دلري. زه چې د دوی فعالیتونه ګورم نو د هلمند د راتلونکي امنیت ښه بولم. افغان ملي اردو په سنګین او مرجی ولسوالۍ کې خپل دښمنان له منځه وړي دي. په دې نوي فصل افسرلي کې به امنیتي پوښښ نور هم پراخ سي، ځکه د طالبانو مورال کښته سوی دی او د هغوی فعالیتونه هم کمزوري سوي دي. د 215 میوند قلي اردو قمندان وایي د مارجی ولسوالۍ په ناامنه سیمو کې امنیتي ځواکونه بوخت دي او هلته ګڼ شمېر پوستې ځای پر ځای کوي. د پوینا ټولې هغه سیمې چې له مخالفینو نیول کیږي تر کلک امنیتي پوښښ لاندې براځي. د افغان او ناټو ځواکونو چارواکي دا خبرې په داسې حال کې چې تېره ورځ د 215 میوند قلي اردو طالبي برکز شاوخوا 1200 تنه سرتیري له زده کړې فارغه کړه. دا سرتیري به د هلمند په بیلابیلو سیمو کې جګړیزو کتاب ته روان سي. د لوګر ملي امنیت منصبونو ځانمرګي بریدګر نیولی دي. د ملي امنیت ریاست مطبوعاتي دفتر په یوه خبر پاڼه کې خبر ورکړی چې منصبین د لوګر ولایت د خوشي ولسوالۍ د کارزونو په سیمه کې د مخامخ نښتو په ترڅ کې د بخت الله په نامه یو ځانمرګي بریدګر په ټپي حالت کې نیولی دي. خبر پاڼه لیکي چې ځانمرګي بریدګر د لمړنۍ څېړنو پر مهال پر جرم اعتراف کړی او منلی ده چې د حقاني شبکې د یوه قمندان په لارښوونه د نظامي زده کړو لپاره لومړی د پاکستان پېښور ته تللي او بیا د ځانمرګي برید او د واسکټ استعمال زکړی په میرانشاه کې د پنجابي استادان لخوا درس ترلاسه کړی دی. د وای د یادو زده کړو ترلاسه کولو وروسته دې ته چمتو کړل سوی و چې د کابل ولایت د چاره اصحاب ولسوالۍ د نجونو پر لیسه باندې به ځانمرګي برید کوي. خو یاد کس خپل مخ ته تر رسېدو مخکې د ملي امنیت لوی ریاست منصبینو لخوا نیول سوی دی. نوم بخلا دی چې حضرت د کلم لاړلو حضرت کیسړی موږ ته تاسو باندې پیدای کوي دوا وې تاسو ورسوي پاکستان یو بل قسم موږ سره چې ګیرر خلای وټوله موږ دې کسته پیسې ورکړې دا ورسې ته لوګال او ته قتل مې پاکستان ته میرام شاته موږ راو کته لاړو شمشتو ته شمشتو کې حالت نور کسان هم ناسول دیم په انتظار باندې نو حالت یو غټ ملا ناسو حالت یو بل پنجابای ناسو چې نه کشیر باندې کومه منډه یو هله پروت را باندې کو او له اوره ګامونه را باندې چې لږه خته پیر امر تا کولو او تسې زینو په سر باندې حرکت دی باندې او زما په سیر لږوي باندې پرچی خو دي برچو نه هم وستلو په غره هم خې جوړو و دې کې سو احمد ډیر احسن تعلیم کړو او شل شپې شپ بعد نو بیا موږ ته 700 کیلو 100 کیلو باسکټ وزن جوړو چا ورته لاس چا شل ورته ویره بیا ورسره پنځه پیر ام پختون دی ورته چنه ټول په وان اندازا ټول په وان اندازا باسکټ ورته دمون اندازا ته جوړا کا بیا موږ باسکټ نه پام وخت بیا راته دې پنځه پیس تاسو تعلیم ختم شو تاسو پیدای کوي موږ ورته ویلې موږ مرګري ورته ویلې چې هو ما هم ورته ویلي چې ما ته چاراسیا ما د مکتب جینکوی وښود ما هم ورته خکړ ما زه صحیح ده نو بیا موږ تعریف یو کس بله دي درې درې کسان یې نورو سره کړي چې سوچ په بیاد موږ حاضري ته راورسېد مقدس یو کس انجینیر دی موږ سره کوي په راړل لاړل برته موږ داسې راوللو موږ نه دلته نور خبر وو چې دلته کمین دی امنیتي مینې ناز دی راته نو چې کله موږ هلته راورسېدلو هلته چې څنګه موږ کېناست راورسېدو مسکلو کېدو چې امنیتي مینې فایر شروع کړو پر کې زه هم ولګیدم دلته یو مرمۍ مې بند دا ځای مې هم جوړول شو هم همیش دی هم مړ شول. څو سپورتي خبرونه هم درته لرو ملتیا موکي. سلامونه نیکی هیله پرزونی میمونی په دې هیله چې جوړ او خوشاله به اس اسدالله نورې مرې خبرونه تر شرغ لاس تر توایم. افغان معلولینو د هند معلولینو څخه شلوریزه سیریز وګټي. دا سیریز چې د افغانستان په قربتوب افغان معلولینو درې شلوریز لوبي د هند د معلولینو سره درلودلې چې اوله لوبه هند او پاتې دوې لوبي افغان لوبډلې وګټلې چې په دې سره سیریز 2-1 وګټي. په آخري لوبه کې ټاس افغان لوبډلې وګټي نو ځکه یې توپهنه غوره کړه. افغان لوبډلی په شلوري کې د نو لوبغاړو په سوځېدو سره 143 منډې وکړې او هند ته 115 هدف ورکړي.
په افغان لوبغاړو کې زبیر زدران څلور نیوي منډي وکړې. کله چې هند لوبډله توپونې ته راغله نو دوی هم په شل اوره کې د شپږ لوبغاړو په سوځېدو سره یو سل څلور شپېته منډې وکړې چې په دې سره لوبه مساوي سوه او سوپر اور ته ووتل. هند معلولینو په دې سوپر اور کې یولس منډې وکړې، خو کله چې افغان معلولین توپونې ته راغله نو دا هدف یې ورپوره کړ او لوبه یې وګټل چې په دې سره دا سیریز یا دوستانه جاب هم دوه پر یو وګټي. دا د ونیوارد چې په لوبه کې غوره لوبغاړی د افغانستان زبیر زدران وټاکل سو، خو د ټوله سیریز غوره لوبغاړی د هند وکرانت کینی وټاکل سو. د ویست انډیز کرکټ بورډ د افغانستان سره خپلې اته لوبې اعلان کړلې. د ویست انډیز او افغانستان کرکټ بورډ اعلان وکړ چې افغانستان او ویست انډیز به یو د بل سره 15 ورځنی او درې شل اوریز لوبې ولري. دا لوبې به د راتلونکي جون پر 18 شروع سي او څو ورځې به دوام ولري. د نړۍ مختلفو هیوادونو په دې اړه نظرونه ورکړي او ویلي دي چې دا اول وار دی چې دوی داسې لوبډلې سره مخامخ کیږي چې د کرکټ رنګ یې وراړولې دي. د دوی په وینا افغانستان او ویست انډیز لوبډلې د نړۍ د جذاب لوبډلې څخه دي او څوک یې په لوبو کتلو نه مړیږي. د افغانستان کرکټ بورډ رئیس نسیم الله دانش وایي چې زموږ د لوبغاړو دپاره به دا سیریز تر ټولو مهم وي ځکه ویست انډیز لوبډله د نړۍ اتله لوبډله ده چې په دې سره به زموږ لوبغاړي په تخنیکي لحاظ ډېر قوي سي. د یادونې وړ ده چې ویست انډیز لوبډلې د 2016 میلادي کال شل اوریز جام وګټي، خو په ګروپ کې یوازینۍ لوبه پر افغانستان بایلل. انګلستان د پاکستان څخه دوهمه ټیسټ لوبه وګټل. د انګلستان او پاکستان سیریز چې د انګلستان په کوربتوب دي، پاکستان د انګلستان سره څلور ټیسټ لوبې، 15 ورځنۍ یا 15 اوریزه لوبې او یوه شل اوریزه لوبه لري چې د جولای پر 14 شروع شوي او د نومبر تر 10 به دوام ولري. د دې دوو هیوادونو ترمنځ اوله ټیسټ لوبه پاکستان د 15 منډو په توپیر وګټل، خو دوهمه لوبه انګلستان د 310 منډو په توپیر ځینې وګټل. دوهمه لوبه چې د انګلستان د مانچستر ښار په اولډ ټرافورډ لوبغالي کې وه، ټاس انګلستان وګټي او اول یې توپوهنه غوره کړل. کله چې انګلستان توپوهنه شروع کړه نو په خپل اول اننګ کې 125 اوره لوبه وکړه او دا ټول لوبغاړو په سوځېدو سره 500 منډې وکړې. د انګلستان په لوبغاړو کې جوروټ 245 منډې، الاسټایر کوک 105، کریس ووکس 75 او جانی بیرسټو هم 75 منډې وکړې. او د پاکستان په توپ اچونکو کې وهاب ریاض 3 وکټه، محمد امیر او راحت علي 2 وکټه او یاسر شاه 1 وکټ واخیستی. کله چې پاکستان لوبډله توپونې ته راغله نو په اول اننګ کې تر 13 اوره ټول لوبغاړي وسوځېدل او مازه 198 منډې وکړې چې په دې سره انګلستان 308 منډې ځینې مخته سو. د پاکستان په توپونکو کې مصباح الحق 250 منډې وکړې او د انګلستان په توپ اچونکو کې کریس ووکس 4 وکټه، بن سټوکس و موین علی 2-2 او جیمز اینډرسن و سټارټ بورډ 1 وکټ واخیستی. کله چې انګلستان لوبډله دوهم اننګ ته راغله نو پکتې 1.5 اوره لوبه وکړل ځکه دوی پوهېدل چې پاکستان د دوی هدف نسي ورپوره کولی. دوی په 1.5 اوره کې د یو لوبغاړي په سوځېدو سره 103 منډې وکړې. د دوی په لوبغاړو کې کوک 6 اویا او جوروټ 1 اویا منډې وکړې او وهم نه سوځېدل. او د پاکستان په لوبغاړو کې یوازینی وکټ محمد امیر واخیستی. کله چې پاکستان لوبډله دوهم اننګ ته راغله نو تر 1.5 اوره ټول لوبغاړي وسوځېدل. دوی په دې 1.5 اوره کې 204 منډې وکړې او لوبه د 310 منډو په توپیر پر انګلستان بایلل. د پاکستان په لوبغاړو کې محمد حافظ 240 منډې وکړې او د انګلستان په توپ اچونکو کې جیمز اینډرسن، موین علی او کریس ووکس 3 وکټه او جوروټ 1 وکټ واخیستی. د یادونې وړ ده چې د لوبې غوره لوبغاړی د انګلستان جوروټ وټاکل شو. Short leg takes a good catch. But he was so settled. It's a good delivery. It's exactly what he's looking for. Revs on the ball. Inside edge, onto the pad. There is a short leg. What is the خبر نو مده غو نو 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 شوخت ولری الامل. بیا هم شراغله سوسم پامه کې د کندهار شوالی رسد خبرتیا ته. د کندهار شوالی رسد د املاک عمومي مدیر ټولو هغه دوکاندارانو ته چې د شوالی ملکیت په دوکانونو، بلخانو او زیرخانو کې میاشتې په جدید ډول خبر کول کېږي چې ژر تر ژره د تیرو کلونو باقیات او د 1995 کال د کرایې تعرفه ترلاسه او تحویل یې کړي.
د نن تحویلېدو په صورت کې ورسره قانوني کړنه کېږي، بې حق د شکایت نه لري. ګران لیدونکو، د نن شپې خبرونه او خبرتیاوې مو همدومره ویله. توجه مننه، خوشحاله شپه ولرئ.